شی چې ګرانو کتونکو موږ او یوریشیا تر موضوع لاندې د ویډیوي لړۍ دا لومړۍ برخه ده. تاسو وینئ په دې انځور کې دا د نړۍ د 1901 نقشه ده. په 1901 کې د اروپا لسو هیوادو چې ما دلته نومونه لیکلي دي د نړۍ شاوخوا 70% برخه تر خپله ولکه یا قبضه لاندې نیولې وه. په دې نقشه کې چې کوم نیواګر هیواد ما په کوم رنګ ښکاره کړی دی، هغه ټولې سیمې چې د هغه هیواد تر ولکه لاندې وي هغه مې هم په هغه رنګ ښکاره کړی دی. دلته یو شمېر سیمې ما په سپین رنګ هم ښکاره کړی دي، دا هغه هیوادونه وو چې خپله خپلواکي یې برقراره ساتلې وه او د هیڅ نیواګر توب قبضه لاندې نه وه. د ویاړ خبره دا ده چې په دې کې د افغانستان نقشه هم ځلاند ده. دلته پوښتنه دا پیدا کېږي چې د اروپا د لس هیوادونه دومره زورور څنګه سوی چې دوی د نړۍ شاوخوا 70% برخه تر خپله ولکه لاندې نیسي. نو پر دې او یو شمېر نورو موضوعاتو د رڼا اچولو لپاره د یوریشیا و تیر تاریخ ته یوه لنډه کتنه مهمه کړه. دلته باید د دې یادونه وکړم چې دا د یوریشیا ټول تاریخ نه دی، بلکې د هغو سیمو او پیښو انتخاب سوی تاریخ دی کومې چې څه نه څه تړاو د افغان له تاریخ سره لري. د ویډیوي لړۍ په دې لومړۍ برخه کې به موږ پر دې موضوعاتو رڼا اچوو. د نړۍ عمومي جغرافیه، یوریشیا یا یوریشیا څه ته وایي، د هندي اروپایي ناغ لېږد یا انډو یورپین مایګریشن، زموږ تاریخي ریښې، ویدي او اویستایي بیلتون، د هیروډوټس نړۍ، د پارس امپراتوري، د ختیځ او د لویدیځ جګړې. پر خپل موضوع ته رڼا اچولو له مخه د نړۍ د لویو وچو او سمندرونو وېش ته یوه لنډه کتنه اړینه ګڼم. باور لرم چې د نړۍ له دې څېرې سره به تاسو ټول بلد یاست. موږ په ښوونځیو کې دا لوستل دي چې نړۍ پر لویو اوو وچو او 5 سمندرو وېشل شوې ده. د لویو اوو وچو نومونه څه په دې ډول دي: آسیا یا ایژیا، اروپا یا یورپ، افریقا، شمالي امریکا، سویلي امریکا، استرالیا او انټارکټیکا. چونکه په انټارکټیکا کې انسانان ژوند نه کوي او زموږ له دې موضوع سره کوم تړاو نه لري، نو په دې وجه ما په دې نقشه کې انټارکټیکا نه ده ښکاره کړې. همدا ډول د نړۍ 15 غټ سمندرونه څه په دې ډول دي: بحر الکاهل یا پیسیفیک، د هند سمندر یا انډین اوشن، بحر اوکیانوس یا اټلانټیک، آرکټیک او سویلي سمندر یا ساودرن سی. که څه هم د نړۍ اکثره پوهان د نړۍ له دې وېش سره همغږي دي، خو یو شمېر پوهان داسې هم شته چې هغه نړۍ په دې ډول وېشي. دوی د نړۍ د سمندرونو له نومونو او له وېش سره کومه ستونزه نه لري. البته دوی دا وایي چې په نړۍ کې اووه نه بلکې 15 لویې وچې دي. دوی یورپ او ایشیا په یوه لویې وچې شمېري او دې ته نوم یوریشیا ورکوي، او دواړه امریکا وي دوی په یوه لویې وچې شمېري. د نړۍ لویې وچې اووه دي که 15 زه شخصاً له دې سره کومه ستونزه نه لرم، لیکن چونکې زموږ د دې ویډیویو لړیو موضوع د یوریشیا تاریخ دی، نو زموږ له دې موضوع سره د نړۍ دا دوهم وېش زیاته څه مړ خوري. نو په دې موضوع او په دې ویډیویو لړیو کې به موږ د نړۍ د دوهم وېش کارو. د نړۍ د لویو وچو او سمندرونو له وېش وروسته راځو د خپل موضوع خواته. زه د خپل موضوع پیل کوم د هندي اروپایي ناغ له لېږد یا له انډو یورپین مایګریشن څخه. کله چې اروپایان په لومړي ځل هندوستان ته راغلل، نو د دوی دې ته پام شو چې د هندوستان په ځایي ژبو کې یو ګڼ شمېر داسې توري او اصطلاحات کارېدل چې هغه نه یوازې په تلفظ کې بلکې په مطلب کې هم د اروپایي ژبو و تورو او اصطلاحاتو ته ډېر ورته وه. دوی دې ته ډېر حیران شو، ولې چې په لیکل شوي تاریخ کې خو هېڅ داسې نشته چې هغه دې دا روښانه کړي چې اروپایان او د هندوستان خلک دې پر یوه ځای سره اوسېدلي وي او یا دې د دوی ژبې د یو بل تور اغېزه لاندې راغلي وي. بل لوري ته د دې ګډو تورو او اصطلاحاتو شمېر دومره ډېر و چې ودې ته دوی د اتفاق نوم هم نشو ورکولی. تاریخ پوهانو او ژبپوهانو د دې تورو او اصطلاحاتو د ګډو ریښو د معلومولو لپاره لټون پیل کړ، او د پیړیو له هلو ځلو وروسته دوی دې نتیجې ته ورسېدل چې په زرګونو کاله پخوا د کافکاز د غرو په لمن او د کیسپین او د تور سمندر په منځ کې د انسانانو یو ګڼ شمېر مېشت و. دې خلکو یو داسې ژبه ویله چې هغه د نننیو اروپایي او هندوستاني ژبو مور وه. تاریخ پوهان او ژبپوهان د دې ژبې لپاره پروټو انډو یورپین لینګویج اصطلاح کاروي. تاریخ پوهان په دې اند دي چې دې خلکو له مالداري سره سره په لومړي ځل د آس ادلول یا ډومیسټیکیشن پیل کړ. آس د دوی د ژوندانه یو مهمه برخه چې دوی له خوراک څخه کې علاوه د سپرلي لپاره هم کارولې. څېړنې دا ښایي چې د دې سیمې په خاوره کې د سیلینیم نومي عنصر د ډېرښت له کبله د دې سیمې آسونه د
د نوري نړۍ د آسو پرتله په بدن ډیر غټېدل او دا توان یې درلود چې د سپرلي او غټ بار وړلو جوګه سي. که څه هم د دې لامل روښانه نه دی، خو تاریخ پوهان په دې اند دي چې شاوخوا 6000 کاله پخوا دې خلکو په ګڼ شمېر له خپله پلرني ټاټوبي لیږد یا مایګریشن پیل کړ او د یوریژیا په اوږدو پسرو کې خواره سوه، چونکې داسې نښې لیدل کېږي چې کله دا خلک له دې ځایه کوچ کوي نو په همدې وخت کې دوه نوي ایجادونه لکه چیریټ یا رت او ویګن یا ټانګه مینځته راځي. نو تاریخ پوهان په دې اند دي چې ښایي د دې دوو ایجادو له دې کوچ سره څه نه څه تړاو وي. دوی دا وایي چې یوه لوري ته د چیریټ یا رت ایجاد و جنگ او جدل ته لاره هواره کړه، او بل لوري ته د ویګن یا د ټانګې د ایجاد له امله دا خلک په دې وتوانېدل چې له خپله ټبره او د کور له سامان سره په ډېر اسانه له یوه ځایه بل ځای ته لیږد وکړي. د لیږد دې بهیر شاوخوا 1000 کاله ونیول او له ننه شاوخوا 15000 کاله پخوا د یوریژیا څیره څپه دې ډول بدله سوه. د یوریژیا په اوږدو پسرو کې خیالي کرښې او پولې جوړې سوې او یو ګڼ شمېر خلکو د پاوندتو پر ځای ځایي ژوند یا سیډنټري ژوند غوره کړ. دا توره کرښه د ځایي او پاوندو ترمنځ یو خیالي پوله وګرځېده او تر دې توره کرښه لاندې خلکو ځاییتوب او تر دې کرښه لوړو خلکو پاوندتوب ته دوام ورکړ. تر دې کرښه لوړه سیمه هم پر دوو ګرجنو برخو ویشل شوې وه، چونکې د دې خلکو ژوند پر مالداري ولاړ و، نو د مال د څرولو لپاره د ښو ورشوګانو یا پاسچرز نیول د دوی لومړیتوب و. د دې ورشوګانو ویش څه په دې ډول و؟ د ختیځ ورشوګان د دوه ډوله خلکو تر ولکه یا قبضه لاندې وه، منګول او ترک. دا دواړه په ناغ منګولایډ دي او د دوی ژبه او رسم له انډو یورپین یا هندي اروپایي ناغ څخه جلا دي. منځني او د لویدیځ ورشوګان د انډو یورپین تر قبضه لاندې وه. دې پاوندو چې کله له خپلو دې ورشوګانو د ځایي خلکو د سیمو خواته لیږد پیل کړ، نو د ټولې نړۍ تاریخ بدل شو. لږ وروسته به موږ د دوی پر دې دوهم لیږد باندې رڼا اچوو. راځئ سي د پاوندو او ځایي خلکو په دې ویش کې د افغان تاریخي ریښې ولټوو. له لومړۍ نړیوالې جګړې وروسته فرانسوي او برتانوي ارکیالوجستانو د مصر په نکاده او د شام په ماري سیمه کې یو شمېر مجسمې ترلاسه کړې. د مصر د نکاده سیمې مجسمه د یو پیغلې ده چې له یو هډوکي جوړه سوې ده. داسې اټکل کېږي چې دا مجسمه له ننه 15,500 کاله پخوا یا 3,500 BCE کې جوړه سوې ده. د دې مجسمې سترګې د لاجوردو دي. تاریخ پوهان په دې اند دي چې دا لاجورد د شمالي افغانستان د ننني بدخشان له غرو څخه کیندل شوي دي. همدا ډول د شام یا سیریه په سیمه کې د ای بی ایل نومې کس په داسې حال کې یو مجسمه سو جوړه سوې ده چې دی د اشتار نومې خدای عبادت کوي. د دې مجسمې د جوړېدو وخت له ننه شاوخوا 4,500 کاله یا 2,500 BCE اټکل کېږي. مهمه خبره دا ده چې د دې مجسمې د سترګو کسي هم د لاجورو جوړ دي او دا لاجور د بدخشان له غرو څخه کیندل شوي دي. باور لرم چې د فرعون توتنخامون د تابوت له دې سرپوش سره به تاسو ټول بلد یاست. دا سرپوش شاوخوا 3,500 کاله پخوا یا په 1400 BCE کې جوړ شوی دی. دا سرپوش له سرو زرو جوړ دی او پر درې سرپوش سي کمه څیره جوړه شوې ده. د دې سترګې بڼوکان وروځې او پر دې سرپوش وتلې شنې کرښې په اصل کې د لاجورو جوړې دي. تاریخ پوهان په دې اند دي چې دا لاجور د بدخشان په غرو کې کیندل شوي دي. هغه وخت دا ټوله سیمه د باکتریا، باختریا یا باشتریا په نامه یادېده. باید دې ته مو پام وي چې باشتریا په اصل کې د دوو کلمو پشت او آریا ژوول شوې بڼه ده. دا سیمه له ننه په زرګونو کاله پخوا نه یوازې دا چې اباده وه، بلکې د دې سیمې په غرو کې کیندل شوي لاجور 3,500 کیلومتره لرې د مصر او شام په بازارو کې خرڅېدل. زموږ د خاورې دا ورکې کیسې زموږ د تاریخ د یو ویاړلې څپرکي غمازې کوي. همدا ډول د 19مې پیړۍ په پای کې په منځني ختیځ کې د کیندنو په نتیجه کې تاریخ پوهانو یو شمېر خاورینې تختۍ
یا کلی ټبلټس ترلاسه کړي. پر دې تختو لیکونه سوي دي. دا لیکونه شاوخوا په لسو ژبو کې سوي دي. له ډېرو هلو ځلو وروستو تاریخ پوهان په دې وتوانېدل چې صرف د دوو ژبو لیکونه ولولي. په دې تختیو کې دوې داسې تختې دي چې هغه زموږ له تاریخي جرلو سره تړلي دي. پر یوه تختۍ له نن څخه شاوخوا 3,500 کاله پخوا د دوو هیوادو چې هیټي او میټاني نومېږي ترمنځ له جګړې وروسته د روغې جوړې خبرې لیکلې دي. تاریخ پوهان په دې باوري دي چې دا تختۍ په هندي آریایي ژبه لیکل سوي دي. هندي آریایي ژبه په نننی افغانستان او وروستو بیا په پارس او د نننی هندوستان په شمال کې ویل کېدله. پر دې تختیو چې د کومو خدایانو نومان لیکل سوي دي لکه مترا، ورونا، اندرا او نور، دا ویدي او اویستایي خدایان دي. باید د دې یادونه هم وسي چې په همدې وخت کې د کاسیانو یا کاسایټس په نامه یو ډول خلک په دې سیمه کې ښکاره سوي دي چې لږ وروستو یې دلته یو ستره امپراتوري جوړه کړې ده او دې امپراتوري شاوخوا 400 کاله مومل دي. نیم په تاریخ پوهان دا ویدي او اویستایي خدایان له همدې کاسیانو سره تړي. که څه هم د کاسیانو د دې امپراتورۍ په اړه ډېر معلومات نشته، لیکن د دوی نوم اویدي او اویستایي ریښې د دوی او د سویلي پښتونخوا په کوټه ښار کې اوسېدونکو کاسیانو ترمنځ د تړاو ټکی باید په پام کې ونیول سي. په دې تختۍ کې چې کومه دوهمه تختۍ زموږ د تاریخي ریښو ښکارندوی ده، هغه د کیکولي متن دی. پر دې تختۍ کیکولي یا ښکلي نوي کس د یو ځنګلي آس د ادلولو طریقه لیکلې ده. په دې متن کې چې کوم شمېر لیکل سوی دی، هغه نننۍ پښتو ته ډېر ورته دی، لکه 3, 5 او 9. هم دا ډول د دې تختۍ د پیل توري پښتو ته ډېر ورته والی لري، لکه تاسو یې دلته وینئ چې ما د دې تختۍ د پیل لومړۍ دوې جملې راخیستې دي او دلته مې لیکلې دي. دا جملې که چېرته موږ له نننۍ پښتو سره سمې کړو، نو دا به په دې ډول راسي چې زه کیکولي یم، آس په سمی، کور اور مې میټانی دی. د کیکولي او د هیټي او میټاني پر دواړو تختیو نننۍ هندوستان او پارس خپلې کلتوري دعوې ښکاره کوي. هندوستان ځان د ویدي کلتور او پارس ځان د اویستایي کلتور وارث ګڼي. حالانکه رښتیا دا دي چې دا دواړه کلتوره په نننۍ افغانستان کې زیږېدلي دي او نننۍ افغانستان د دوی مرکز و. هم دا ډول پر داسې تختیو چې د هندي اروپایي خلکو د لښت په وخت کې لیکل سوي دي، د خپلوۍ دعوه کوله منطقه ډېره لرې خبره ده. هغه وخت د ګڼ شمېر خلکو ژبو یو بل ته ډېر نږدې ورته والی درلودی، نو دا د یو غټې سیمې ګډ میراث خو کیدای سي، نه دا چې د یو ځانګړې ډلې. هو، دا خبره د منلو وړ ده چې دا به د هغې ژبې لپاره د ویاړ ځای وي کومه ژبه چې هم هغه کلمې نن هم کاروي کومې چې پر دې تختیو لیکل سوي دي. زه په دې نه یم خبر چې کوم افغان ژبپوه به د دې تختیو له وجوده خبر هم وي که نه، خو زما دا باور دی چې که دا تختۍ سمې ولوستل سي، نو په دې کې به د نننۍ پښتو ګڼ شمېر کلمې وموندل سي. ویدی او اویستایی بیلتون. هندومت او زرتشتی مذهبونه د نړۍ په لرغونیو مذهبو کې شمېرل کېږي. د دې دواړو مذهبو کتابونه د نړۍ تر ټولو لرغونې لیکونې دي. تاریخپوهان په دې اند دي چې د دې دواړو مذهبو خدایان، عبادتونه، پیرویان او په کومو ژبو چې د دې مذهبو کتابونه لیکل سوي دي، د دې ریښې په اصل کې یو دي. د دې دواړو مذهبو کتابونه چې ویدونه او اویستا نومېږي، د امو او اباسین دریابونو په منځ کې د نننۍ افغانستان او نننۍ پښتونخوا پر خاوره لیکل سوي دي. په دې دواړو کتابو کې د نننۍ افغانستان د یو شمېر قامونو او سیمو نومونه لکه پکتاس، پڼي، کابل، آریانا ویجه، مارو، بلخ، هریرود، ارغنداو، هلمند او نور داسې تر نظر کېدای سي. د دې دواړو مذهبو او کلتورو بیلتون زموږ د ویاړلي تاریخ یو غټ پړاو دی. پر دې پړاو به موږ په یو بېله ویډیو کې چې د نړۍ د مذهبونو په اړه وي رڼا اچوو. تاریخ پوهان په دې اند دي چې په لومړیو کې د دواړو مذهبو خلک یو او پر یوه ځای سره اوسېدل. وروستو د ناڅرګند لاملو له کبله دوی سره بیل سوه او د ویت پالونکي د اباسین ختیځې غاړې یا نننۍ هندوستان ته ولېږدېدل او د اویستا پالونکي د اباسین پر لویدیځه غاړه یا نننۍ افغانستان کې پاتې سوه.
د دې بیلتون که څه هم کره لاملونه نامعلوم دي، خو تاریخ پوهان په دې اند دي چې د اندرا نومي خدای لمانځنه د دې بیلتون لامل وګرځېده. دوی دا وایي چې د اندرا پالونکو په جنګ و جدل، لوټمار او ترهګرۍ لاس پورې کړ. رګوید چې د هندومت تر ټولو لرغونی مذهبي کتاب دی او دا هم دې بیلتون په وخت کې لیکل سوی دی کې د اندرا ډېره ستاینه سوې ده. بل لوري ته په اویستا کې نه یوازې اندرا بلکې ډیری ویدي خدایان ترټل سوي او په بد نامه یاد کړل سوي دي. که څه هم د دې بیلتون کره نیټه او وخت ناڅرګنده دی، خو تاریخ پوهان په دې اند دي چې شاید دا بیلتون له ننه شاوخوا 3500 کاله پخوا سوی وي. د دې دلیل دوی دا وړاندې کوي چې د هیټي او میټاني د روغې جوړې چې کومه خاورینه تختۍ موندل سوې ده چې موږ لږ وختي پر دې وژغېدلو، هغه 3500 کاله زړه ده او پر هغه تختۍ د دې دواړو مذهبو د خدایانو نومونه پر یوه ځای سره لیکل سوي دي، چې مطلب یې دا کیدای سي چې تر دې مهاله دا دواړه مذهبونه یو دي. په اویستا او وید کې زموږ تاریخي ریښې څومره ژورې دي، دا زموږ د دې موضوع برخه نه ده. لکه مخکې سمه وویل، پر دې باندې به یو بیل ویډیو جوړوم چې هغه به د نړۍ د مذهبونو تر موضوع لاندې وي او په هغه کې به پر دې په تفصیل رڼا واچو. د هیرودوتس نړۍ، د ختیځ او د لویدیځ جګړې. د یوریژیا د تاریخ په دې برخه کې زموږ د موضوع منځټکی لویدیځه یوریژیا ده. د لویدیځې یوریژیا تاریخ په اصل کې د یونان تاریخ دی. له ننه شاوخوا 3000 کاله پخوا دا سیمه چې د یونان په نامه یادیږي یو ډیر پرمختللی تهذیب و. هومر، سقراط یا سقراطیز، ارشمیدس یا ارکیمیدیز، ارسطو، افلاطون، توسیدایدیز او داسې په سلګونو نور شاعران، فیلسفران، ساینسپوهان، تاریخ پوهان او لیکوالان د همدې تهذیب پیداوار و. د دې سیمې نوم یونان په تاریخي توګه غلط یا ناسم کارول سوی دی. په تاریخ کې د دې سیمې درې نومونه یادیږي. په اسیایي هوادو کې د دې سیمې نوم یونان دی. په اروپایي هوادو کې دا سیمه د ګریس په نامه یادیږي، خو په خپله یونانیان ځان ته هیلنز یا د هیلس د سیمې اوسیدونکي وایي. له ننه 2500 کاله پخوا زموږ او د یونان نقشه څه په دې ډول وه؟ دا نقشه زموږ په ژبه د یونان، د یورپ په ژبه د ګریس او د یونانیانو په ژبه د هیلس ده. که موږ د لویدیځې یوریشیا نقشه لږ غټه کړو، نو تاسو لیدلی سئ چې هیلس پر یو شمېر سیمو ویشل سوی دی. د دې سیمو نومونه څه په دې ډول دي؟ لکه مقدونیا، تریس، لیدیا، آیولیا، آیونیا، دوریا، کرت، اتنس، سپارتا او داسې نور. کله چې له ننه 2500 کاله پخوا سایرس اعظم د پارس امپراتوري د لویدیځ پر لوري اوږدوله، نو یې د هیلس یا زموږ په ژبه د یونان هغه سیمې هم ونیولې کومې چې د نننۍ ترکیې په لویدیځ کې پرتې وې. دلته باید دا روښانه کړم چې حکوم څه ته نن موږ ترکیه ویایو، دا په اصل کې یونان دی. لکه څنګه چې د دې ویډیو په لومړي سر کې موږ وویل، ترکان په اصل کې د ختیځې ایشیا اوسیدونکي وه. په وروستیو کې دوی له دې ځایه مایګریشن راوکړه او په لاره کې د ټولې سیمې چور او تالان کې او په 12مه او 14مه پیړۍ کې چې حکوم څه ته نن موږ ترکیه ویایو، دا سیمه یې له یونانیانو ونیوله او دلته واړول. نو کله چې د پارس امپراتور سایرس اعظم له نن څخه 2500 کاله پخوا د هیلس یا زموږ په ژبه د یونان هغه سیمې ونیولې کومې چې د نننۍ ترکیې په لویدیځ کې پرتې وې، نو په دې سیمو کې یوه سیمه چې ډېره شتمنه او مهمه وه آیونیا نومېده. د دې سیمې له نیولو وروسته به د پارس د امپراتورۍ ټولو خلکو د ګریس یا د هیلس ټول خلک د آیونیان یا یونانیانو په نامه بلل. همدا ډول وکمه سیمه ته سي یونانیانو د ایشیا نوم ورکړیو دا پر بیلابیلو هیوادو ویشل سوي وه. د دې هیوادو نومونه څه په دې ډول وه؟ لکه میډیا، پارتیا، هرکینیا، مرګیانا، باختر، آریانا، ګډروشیا، کرمانیا او داسې نور. کومه تیروتنه چې د پارس د امپراتورۍ خلکو د هیلس د اوسیدونکو په اړه کړې وه او ټول هیلس یې د یو وړې سیمې آیونیا په نامه نومولی، همدې ته ورته غلطي د یونان خلکو د ایشیا په اړه کړې ده.
چونکه د پارس د امپراتورۍ په وخت کې د ختیځ د خلکو باچا د پارس د سیمې و، نو په یونانیانو کې د ایشیا صرف هم د یوې سیمې پارس نوم وګټلی. له دې وروستو که به دوی د ایشیا په اړه خبره کوله، نو دوی به د پارس یا د پارسي نوم ورته کارولی. همدا یې لامل دی چې په وروستیو کې ډېرې داسې خبرې او پېښې وې چې د هغو له پارس سره هیڅ کوم تړاو نه و، لیکن د یونانیانو او د اروپایانو په لیکل سوي تاریخ کې هغه د پارس په نامه یادیږي. همدا ډول د یونان په لویدیځ کې د ایټالیې په سیمه کې د روم خلکو ژوند کولی. د روم خلک په لومړي ځل پر یونانیانو د ګریکي په نوم په یو نامعلوم ټاپو کې پیښه سوه. له دې وروستو د روم خلکو یونانیان د همدې ټاپو یعنې ګریکي په نامه یادول، چې تر نن ورځې په همدې نامه یعنې ګریکس مشهور دي. د لرغونې نړۍ په اړه زموږ د معلوماتو تر ټولو غټه سرچینه هیرودوتس دی. هیرودوتس په خپله د هیلی کارناسس و هیلی کارناسس د آیونیه نیمې سیمې چې موږ یې لږ مخکې ذکر وکړ یو وړوکی ښارګوټی. د دې ښارګوټي نوم تر نن ورځې پورې نه دی بدل سوی او نن هم د ترکیې په لویدیځ کې په هم هغه زاړه نامه باندې مشهور دی. هیرودوتس په خپل کتاب د هیسټریز کې د خپل وخت د نړۍ یو ډېر په زړه پورې انځور وړاندې کوي. راسی سی د هیرودوتس و نړۍ ته سر ښکاره کړو. د هیرودوتس په وخت کې دنیا ډېره وړه ده. د ده په وخت کې نړۍ هم دومره ده کومه چې ما رنګینه ښکاره کړې ده. د نړۍ کومې برخې چې ما تورې او سپینې ښکاره کړې دي، د هیرودوتس په وخت کې انسانان د نړۍ له دې سیمو سره هیڅ بلد نه دي. د ده په وخت کې نړۍ پر درو لویو وچو ویشل سوې، د یورپ، ایشیا او لیبیا. دی دا وایي چې د دې سیمو ویش او نومونه ډېر پخوا کښ ښودل سوي دي. موږ نه یو خبر چې دا ویش او دا نومونه چا ایښي دي. هیرودوتس د داریوش اعظم د زوی زیراکسیس د باچایي په وخت کې زیږېدلی دی. ده په خپل کتاب کې د پارس او د یونان له جګړو سره سره د هغه وخت د بېلابېلو هیوادو جغرافیه او تاریخ او د بېلابېلو قامونو نومونه او سیمې بیان کړي دي. د هیرودوتس یورپ. هیرودوتس خپله ټوله توجه و ختیځ یعنی ایشیا ته ورکړې ده. دای د یورپ شمالي علاقې دومره غیر اهمه شمیري چې په خپل کتاب کې یې صرف د دې سیمو یو ځل یادونه کړې ده. هغه یې هم د ویشیانو او ځنګلیانو په توګه یاد کړې دي. نن چې د اروپا یا یورپ کومه نقشه موږ وینو، دا اوسنۍ رغول سوې ده. د هیرودوتس په وخت کې یورپ صرف دومره و لکه کوم سیمه په ژړ رنګ پولې ښکاره کړې. د ده په وخت کې ټول اروپا، یونان، ایتالیا او د آیبیرین نیم ټاپو یو څو سیمې په یورپ کې شمیرل کېدلې. شاوخوا 600 کاله وروسته چې کله د روم امپراتوري جوړه سوه، نو د اروپا پولې تر دغه ځایه وغځول سوې کومې چې ما په سپین رنګ ښکاره کړې دي. د اروپا نننۍ پولې چې موږ وینو، دا په 1915 کې یو جرمن لیکوال او جغرافیه پوه فیلیپ جان ستالینبرګ وایستلې. په دې وخت کې ستر پیټر یا پیټر د ګریټ د روسیې زار دی او روسیه د اروپا په سترو ځواکو کې شمیرل کېږي. ښاغلی ستالینبرګ دا وخت د روسیې په یو زندان کې د جنګي قیدي په توګه وخت تیروي. له همدې زندانه د یو کتاب ولیکلی او په دې کتاب کې یې په لومړي ځل دا وټاکله چې د اروپا پولې باید تر کومه ځایه وي. د ده دا ټاکل سوې پولې تر نن ورځې پورې کارول کېږي. د ویاړ خبره دا ده چې کله ستالینبرګ د اروپا پولې ټاکي، نو په همدې وخت کې په افغانستان او پارس کې د هوتکو امپراتوري ده. د میرویس نیکه وراره شاه اشرف د اصفهان پر تخت ناست دی او د روسیې او د افغان امپراتورۍ ترمنځ یو جګړه سوې ده. افغانانو د یورپ ستر ځواک روسیې ته یو ډېره غټه ماته ورکړې ده. د دې پېښې یادونه په تاریخ کې ډېره نه ده سوې. د شاه اشرف په وخت کې افغانانو نه یوازې روسیې ته بلکې خلافت عثمانیه ته هم یو ډېره غټه ماته ورکړې ده. پر دې موضوع به د همدې ویډیویي لړیو په وروستیو برخو کې موږ په تفصیل رڼا واچوو. د یورپ په شان د هیرودوتس ایشیا د نننۍ ایشیا پرتله ډېره وړه ده. هیرودوتس د سیر دریاب یا چکسارتیز له هغې غاړې سره بلد نه دی. همدا ډول په لویدیځ کې د ده علم صرف د هندوستان تر شمالي سیمو محدود دی. دی د توران تر ژوره یا تر ټارن بیسن لوړه ټوله سیمه سیتیا یا سکیتیا په نامه یادوي او وایي چې دلته ټول پاونده پراته دي. همدا ډول د هیرودوتس افریقا ډېره وړه ده. هیرودوتس د افریقې لپاره د لیبیا نوم یادوي،
او په لیبیا کې د صرف درې هیوادونه پیژني، ایتوپیا، مصر یا ایجپت، او کارتج یا تیونسیا. د هیروډوتس په وخت کې سیاسي حالت څه په دې ډول دي؟ له باختره بیا تر ایجین سمندره دا ټوله سیمه د پارس د امپراتورۍ برخه ده. هیروډوتس وایي چې د پارس امپراتورۍ بنسټ سایرس یا کوروش نومي کس د میډیا و امپراتورۍ ته له ماتې ورکولو وروسته کښېښود. پام وي چې د میډیا امپراتورۍ د نننیو کردانو امپراتورۍ وه. نننی عراق، پارس یا ایران، افغانستان او د نننی پاکستان یو شمېر سیمې د دې امپراتورۍ برخه وي. د پارس د امپراتورۍ بنسټ په 1550 BCE یا له ننه 2500 کاله پخوا سایرس کښېښود. ده په خپل ژوند د منځنۍ یوریژیا هغه ټولې سیمې ونیولې په کومو کې چې ځایي خلکو ژوند کولی. سایرس د ځایي خلکو هغه لومړنی امپراتور و چې د پاونده او سیمه ته د خپلې امپراتورۍ د پولو د غځولو عدداشت وکړ. خدای په دې کې بریالی نه سو او د سیتینو یا د سکیتینو په سیمه کې له مسجټای نومي قبیلې سره په جګړه کې ووژل سو. دا معلومه نه ده چې دا مسجټای څوک دي. هیروډوتس وایي چې د دې قبیلې مشري یو ښځې کوله. دې ښځې له مرګ وروسته له سایرس سر غوڅ کړ او بیا بیې د ده په کوپرۍ کې شراب څښل. د سایرس له مرګ وروسته د ده زوی کمبایسیز مصر یا ایجپت هم ونیو او د پارس په امپراتورۍ یې ګډ کړ. د کمبایسیز له مرګ وروسته چې کله داریوش اعظم پر تخت کښېنوس، نو د یونان یوه بله سیمه تریس یې هم ونیوله او د پارس د امپراتورۍ پولې یې نورې هم پراخې کړې. داریوش غوښت چې ټول یونان ونیسي، خو په دې ونه توانېدی او یونانیانو په 490 BCE کې د میراتن په ډګر کې ماته ورکړه. د دې جګړې مشهوره کیسه د میراتن منډه ده. که څه هم دا پیښه یو شمیر بڼې لري، خو منل سوې بڼه یې دا ده چې کله د میراتن په ډګر کې یونانیانو پارسیانو ته ماتې ورکړه، نو د پیډیپیډیس په نامه کس ته دا وظیفه ورکول سوه چې د پارسیانو د ماتې زیری تر ایتنزه ژر تر ژره ورسوي. ویل کېږي چې دې سړي شاوخوا 240 کیلومتره منډه وکړه. د ایتنز ښار ته چې راورسېد، دومره ستومانه و چې تاسې دا خبره وکړه، موږ وګټله او هم پر هغه ځایه مړ شو. د همدې پیښې په یاد کې د میراتن منډه یا ریس نن هم لمانځل کیږي. د همدې جګړې په وخت کې داریوش مړ شو. کله چې د ده زوی زیراکسیس پر تخت کښېنوست، نو یې د لرغونې نړۍ تر ټولو ستر ځواک له ځانه سره کړ او د ټول یونان نیولو ته ملا وتړله. خو یونانیانو په تیره ایتنز او لکډیمونیا چې د سپارټا په نامه هم مشهوره ده، د پارس ضد کلک مقاومت وکړ او د پلیټیا او سلامس په سیمو کې یې پارس ته ماتې ورکړه. تر دې لومړی د زیراکسیز او یونانیانو ترمنځ د ترموپولای په سیمه کې مشهوره جګړه وسوه. ترموپولای یو وړه دره وه چې 300 سپارټوالو د پارس د 500,000 پاوځ په مخ دوه ورځې پرله پسې وتړل. وروستو زیراکسیز د یو یونانی جاسوس په لارښوونه له یو بلې لارې تر دې دره تیر سو او هغه 300 سپارټوال یې ټول ووژل. د انګلیسي ژبې فلم د 300 سپارټنز هم په دې پیښې جوړ شوی دی. له جګړې وروستو د دې ښاغلیو سپارټوالو په یاد کې یونانیانو یو تختې ولګوله. پر دې تختې لیکل شوي دي: او مسافره، چې ورسې د سپارټا اوسیدونکو ته ووایه چې موږ د دوی د شملو د هسکې ساتلو لپاره په دې خاوره کې پراته یو. د ترموپولای له پیښې وروسته زیراکسیز ایتنز ته دننه سو او ټول ایتنز یې وسوځولی. ایتنز د ټول یونان تر ټولو غټ او شای پرمختللی ښار او د یونانی تهذیب او تمدن مرکز و. د پارس په ضد د مقاومت مشري همدې ښار د سپارټا په ملګرتیا کوله. د دې ښار سوځولو یونانیان ډېر ودردول. کله چې یونانیانو 150 کاله وروسته د سکندر مقدوني په مشرۍ کې د ایتنز د سوځولو بدل له پارسیانو واخیست، په دې کې د افغان تاریخ هم ډېر غټ تاوان یووړ. دا تاوان څه شی و؟ پر دې به موږ د دې ویډیو لړۍ په دومه برخه کې رڼا اچوو.
د ویډیو لړۍ د لومړۍ برخې په پای کې دې ته راځو چې هیروډوټس په خپل کتاب کې موږ څنګه یادوي. هیروډوټس په خپل کتاب کې باختر په څو ځله یاد کړی دی. تر ټولو په زړه پورې یادونه دا زموږ په دې ډول کوي، له دې سره د هندوستان یوه بله قبیله ده چې د کیس پتایرس یا پېښور ښار او د پکتایکا یا پکتیکا نومي ملک په شاوخوا کې ژوند کوي. د هند په شمال کې میشت دا خلک او د باختر خلک یو دی. دا ډیر جنگراز خلک دی. پام وی چې د پکتیکا سیمې نوم شاوخوا 2000 کاله پخوا هم پکتیکا و، او دا دومره مهمه سیمه وه چې نوم یې تر یونانه رسېدلی و. د دې یادونه هم باید وکم چې 1500 کاله وروسته یو بل یونانی لیکوال سترابو چې کله د ایشیا جغرافیه بیانوي نو هغه وخت دی د پکتیکا نوم نه کاروي، بلکې د دې پر ځای دی د شرنې نوم کاروي. شرنه دا مهال د پکتیکا مرکز ده.